بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د پښتو وظیفې د یوټیوب چینل مینوالو کتونکو وروڼو او خویندو، الله تعالی مو همیشه دپاره خوشحاله، تر او تازه، کامیاب او آباد ساته. الله تعالی مو د هر غم، هر مصیبت او هر درد نه پمانه حفاظت کې ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. زما عزتمندو، نن د یو نوې وظیفې سره ستاسو خدمت کې حاضر یم، او دا وظیفه زما عزتمندو د هر قسم مشکل او دا رنگی د هر قسم تکلیف، د هر قسم پریشانی او د هر قسم حاجت د پاره ده. او دا د الله رب العزت د کلام پاک د آیات صحیح صدا، لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول ولا قوه الا بالله. زما عزت مندو، باز وظایف داسې وی چې د یو آیات صحیح سوی نیمه او نیمه د بل آیات صحیح سوی، لیکن احادیث مبارکاو کې هغه یو ځای چې دینو استعمال شوی هغه الفاظ. بہرحال زما عزت مندو، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم دا پورا الفاظ دي. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم دا پورا الفاظ دي. د دې وظیفه کچرته تاسو کول غواړي، نو ان شاء الله د دې وظیفه په برکت په الله جل جلاله تاسو لوین لوی حاجت سخن سخ حاجت پوره کی. زکه چې دا هغه الفاظ دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خودلې دي صحابه وتا. زما عزتمندو، یو صحابی دی هغه زوی د کافرانو په قید کې دی، هغوی قید کړی وو او تړلی وو په زنځیرونو باندې تړلی وو، لیکن کله چې د هغه پلار دا وظیفه شروع کړله لا حول ولا قوه الا بالله، نو زما عزتمندو د هغې زنځیر هغه کړی په خپله باندې ماتې شولې، او دی د هغه ځای نه صحیح سلامت راواپس شو. او دا لاسه کې چې د هغوی کم مالو، یعنی چیلے وغیرہ، هغه هم د ځان سره بوتلی، یعنی د چیلو په گاڑه کې چې دی دی په زنځیرونو باندې تړلی وو، هغوی تینه تلی وو. نو زما عزتمندو، تا په یو داسې ځای کې څوک بند کړي چې هلته کې ستا د خلاصولو څوک نه وي، نو زما عزتمندو لا حول ولا قوه الا بالله دا په هغه ځای کې کار کوي. یعنی داسې سخ نه سخ مشکل کې ته گرفتار شي چې بالکل د بچاو اړو څه ذریعه شته دی نه، د بچاو څه لار اړو شته دی نه، داسې پریشانی کې، داسې تکلیف کې ته گرفتار شي، نو هغه ځای کې لا حول ولا قوه الا بالله بیا خپل کار کوي. اول خو زما عزتمندو، ټولو کتونکو ته او ټولو اوریدونکو ته زه دا خواست کوم، بل مسلمان ته دا کلمه خامخا ورسوي. اکثر خلک وایي داسې څه ناشنا کار وویني یا داسې څه دغه وکین، وایي لا حول ولا قوه، یا بعضې وایي ولا حول ولا قوه او الا بالله ورسره اونه وایي. نو زما عزتمندو، دا ډیره سخت عظیمه ګناه ده چې یو مسلمان داسې وایي لا حول ولا قوه، به یوازې نه وایي، دې سره به الا بالله خامخا وایي. دغه رنګې زما عزتمندو، لا اله الا الله، نو الا الله به ورسره خامخا وایي. بعض خلک لا اله لا اله ووایي او الا الله ورسره نه وایي، نو دا خو ته کفر ته رسیږي. بهرحال زما عزتمندو، لا حول ولا قوه الا بالله هل علی العظیم، هل علی العظیم دا پوره چې دی نو وظیفه. او که چرته لا حول ولا قوه الا بالله اوه، نو دام چې دی کار کوي، لیکن پوره وظیفه داسې ده لا حول ولا قوه الا بالله هل علی العظیم. نو زما عزتمندو، د دې لا حول ولا قوه الا بالله هل علی العظیم وظیفه داسې ده چې دا د دې د ابجدو په حساب سره چې کوم عدد او تعداد راځي، نو هغه دی پنځلس سوه او لس، یعنی لس د پاسه پنځلس سوه. بعضې خلک ورته یو نیم زر وایي پنځلس سوه ته، نو پنځلس سوه یا یو نیم زر دا خو یو شی دی، او لس پرې پاسه شو، یعنی پندرہ سو دس مرتبه لا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم به وایي. او زما عزتمندو، دا وظیفه ډېرې ورځې هم نه ده چې یاره کینه ډېرې ورځې ده، بلکې دا صرف او صرف وو ورځې وظیفه ده. او د وظیفې نه مخکې زما عزتمندو، زه تاسو ټولو کتونکو ته یو گزارش کوم، څومره چې مینوال دي، څومره چې کتونکي دي. بعضې کتونکي داسې وي چې هغوی ته کور کې پریشانۍ وي، مشکلات وي، یا څه بیماری وي، او هغوی وایي چې یاره موږ له کتاب وګوره چې یاره موږ باندې څه مسله ده. نو د دغې بیماری د تشخیص دپاره، د هغې دپاره چې کوم دی، نو قسمه قسم طریقې دي. یو پای کې چې کوم دی د علمي جعفر طریقه را چې هغه مونږه په خپله باندې استعمالو، د هغې دپاره د دغې بنده نوم او د دغې بنده د مور نوم، صحیح الفاظ
لکه بعض داسې وي چې الفاظ صحیح ادا نه کی، نو صحیح الفاظ چې کم د دغې بنده نوم دی که هلک دی که جنۍ ده که ښځه ده که سړی دی که بوډا ده که بوډۍ هر څوک چې دي، بیا د هغې د مور او پلار نوم، د هغې د مور او د پلار نه د مور نوم، یعنی د دغې کس نوم او د ده د مور نوم. دا به تاسو ماته په واټسپ باندې راولېږئ، زه به تاسو له د هغې د ابجد حساب کتاب کوم انشاءالله. چې تاسو باندې جادو وي، جنات وي، یا چې دی نو بد نظر وي، یا بل څه کوډې وغیره وي، نو زه به تاسو له د هغې جواب انشاءالله درکوم په واټسپ باندې. یعنی واټسپ نمبر خو تاسو سره شته دی، هم که چا سره نه وي نو بیا هم 0304-01-93-04 دا چې کوم دی د واټسپ نمبر دی تاسو ته سکرین باندې ښکاري. هم بهرحال زما عزتمندو، دغې باندې تاسو ماته کمنټ دا دغه کولی شئ، د مور نوم او دغه رنګ خپل نوم راولېږئ، او بیا مسله هم راولېږئ چې موږ ته دا مسله ده انشاءالله زه به تاسو له د هغې اطلاع چې دی نو درکوم. بهرحال زما عزتمندو، تاسو چې دغه وظیفه کول غواړئ اوس خپلې وظیفې طرف ته ځو. دغه پکې اضافي خبره وه چې چاته تکلیف وي، چاته پریشانی وي، او خپل مرض معلومول غواړي روحاني، نو زما عزتمندو د هغه به زه تاسو له معلوموم او زه به تاسو له د هغې جواب درکوم. نو لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. د دې وظیفه زما عزتمندو اوه ورځې وظیفه ده، او دا روزانه ویل دي 1510 یعنی 1510 او لس مرتبه، یعنی لس د پاسه یو نیم زر مرتبه اوه ورځې چې دی نو ویل دي روزانه به دغه 1510 تعداد وی لس د پاسه. دا نه چې یاره کینی پر اوه ورځو کې به دا تعداد پوره کړي، نه، روزانه به داسې وی او اوه ورځې به چې دی نو دا وظیفه کړي. دا بیا جمع کړه چې د دې نه هر څومره راځي او هر څومره ترینه جوړیږي. په بهر حال زما عزتمندو، دا اوه ورځې وظیفه ده، لا حول ولا قوت الا بالله العلي العظيم. دا به ستاسو د زندګۍ نه زما عزتمندو د بد نظر اثرات هم ختم کړي، د جادو اثرات به هم ختم کړي، دغه رنګې زما عزتمندو ستاسو پریشانۍ، ستاسو تکلیفونه به هم ختم کړي، ستاسو بیماری دغه شان اچانک چې کومې حادثې راځي انشاءالله د دې په برکت به الله رب العزت هغه هم دفع کړي. ډېر مجرب او ډېر عظیم وظیفه ده زما عزتمندو. عزتمندو، الله تعالی مو همیشه د پاره خوشحاله، تر و تازه، کامیاب او باد ساته. موږ له اجازه تراکې ملاوېږو به انشاءالله راتلونکي د وظیفې ویډیو کې. د لوی الله په امان.